حاضرین و اوریدن کو اللہ تعالی بخبل مبارک کلام کے فرمائی ولا تخف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا او تپیروی مکوا دا اغی چتا تا دا غی علم نی یو شی پس سوخشی او دا غی دا خبر نی او پاگی کے گوتے وی دا غی متعلق خبری کئی باسونا کئی دا سکار دا قرآن مجید دا مسلمانان منع کری دی ولا تقف ما لیس لک به علم اے بندہ تپیروی مکوا دا اغسیس چی دا غی تاثر علم نشتا دے یقینی غالب گمانم دا تند حاصل دو یوسیز نخبرم دا سرنی او دا غی متعلق دا خبری کے اغی دا من راغلی دا ان السمع والبصر والفؤاد یقینا وگونا او سترگی او زرا پدی دری وارو که دا هر یو دا دی با پختنه که دیش اللہ با تپوس که چیو عمل تا پخپل سترگو لیدل نو او تا دا غی پا بارکی خلقو تا دا تاثر ورکولو چه گری دا خبر ازکوم دا زما دسترگو لیدلو حال دی یا یو خبر تا پخپلو غگون اوریدل ندا و دا غی پا بارکی تا دا سرائی قائمه لکا چه تا اوریدلی خلق بوئی جوڑ دے دیر یقین سر لگیا دے نو دا بدا اوریدلی وی یا دے دیر یقین سر لگیا دے نو دا خبر دا منظر بدا پخپل استرگو باندے کتلی نو حالان کیا غسینی دا چرت دا چان اوریدلی وی یا بل چاورت یو قصہ کری دا دروغو او دے آغا خبر بغیر دا تحقیق مخی بیانی نو دا دغی دا من راغلی دا پا قرآن پاک کے او پا حدیث دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دا یو سڑی دا دروغ جن کے دو دا پارا دا کافی دا چی دی ان يحدث كفى بالمرء كذبا ان يحدث بكل ما سمعه دیو کس دا دروغجن کېدو د پاره دا کافی ده چې دی بیانې هغه څه چې بس اوریدلی بغیر د تحقیق وورید او مخکې هغه خبره منتقل کوي او تحقیق د خبرې نه کوي نو دته دروغجن ویل چې دی نو دا بیا مناسب دی دا د لپاره کافی ده د دروغجن والی نو قرآن مجید مونږه مسلمانان د دینه منکړي یو چې تاسو به هغه سیس پس نه ځئ چې د کومې د حقیقت نه تاسو نه خبر یو خبره د هغې معلومات یقیني تاسو سره نشته نو په هغې کې بیا ګوتې وهل او هغه خبرې بیا مخکې منتقل کول او هغه بیا په معاشره کې خورول دا ډېر لوی نقصان کوي